بسم الله الرحمن الرحيم. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه روايته دے فرمائی چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم نو اوریدل په داسې حال کې چې هغه فرمایل انما الاعمال بالنیات یقینا د ټولو عملونو دارومدار په نیتونو باندې دی و انما لكل امرئ ما نوى او یقینا هر یو کس دپاره هغه به چې صحیح نیت کړی وي فمن کانت هجرته الى الله ورسوله پس د چا هجرت چې وي الله تعالی او رسول صلی الله علیه وسلم طرف ته فهجرته الى الله ورسوله پس د هجرت الله تعالی او رسول صلی الله علیه وسلم طرف ته دی ومن كانت هجرته الى دنیا او د چا هجرت چې وي دنیا طرف ته یصيبها چې دا دنیا حاصل کی دنیا ته ورسیږي او امراه یا یو ښځې طرف ته یتزوجها چې واده کی دغه ښځې سره فهجرته پس دغه هجرت الى ما هر طرف ته دی هاجر الیه چې د هجرت کړی وي هغه طرف ته. دا کتاب عمدۃ الاحکام الله تعالی په توفیق سره موږ شروع کوو. نو په دې کې هغه احادیث ذکر کیږي چې هغه امام بخاری او امام مسلم رحمهم الله نقل کړی وي. دیو جنا چې کله دا حدیث ذکر کړی شي نو د حدیث ذکر کولو نه وروسته بیا به هغه ابواب هم ذکر کوي د بخاري یا د مسلم چې کوم ابوابو کې دا روایت نقل شوی دی. دیو جنا فرمایي چې رواه البخاري دا روایت امام بخاري نقل کړی دی خو امام بخاري رحمه الله دا روایت مکرر راوړی دی. د امام بخاري رحمه الله دا طریقه ده چې بعضی احادیث مکرر ذکر کوي بیا بیا ذکر کوي او په هغه کې مقصد دی چې هر یو مقام کې جدا جدا احکام داغې نه استنباط کوي. نو امام بخاري رحمه الله دا روایت په اوو مقاماتو کې راوړی دی. ټولو ناول راوړی دی کتاب بدء الوحی کې باب کیف کان بدء الوحی الى رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په هغه کې اولنی الفاظ داسې دي چې انما الاعمال بالنیات چې یقینا د ټولو عملونو دارومدار په نیتونو باندې دی او رستو بیا دا روایت بل ځای کې نقل کړی دی ناغې کې انما وسره نه دی راغلی صرف داسې ویلي دي چې الاعمال او رستو نیت یې مفرد ذکر کړی دی الاعمال بالنیه ولکل امرئ ما نوى بیا رستو بل یو مقام کې ذکر کړی دی چې په هغه کې داسې الفاظ دي الاعمال بالنیه ولامرئ ما نوى یعنی لکل په ځای باندې ولامرئ ما نوى دی. دراسې بل یو مقام کې ذکر کوي چې په هغه کې العمل بالنیه ذکر کوي العمل بالنیه چې عمل مفرد ذکر کوي نیت مفرد ذکر کوي. دراسې بل یو مقام کې ذکر کړی دی نو هلته کې ذکر کړی چې انما الاعمال بالنیه او دراسې بل یو مقام کې ذکر کړی دی چې په هغه کې د الفاظ دي چې یا ایها الناس اے خلقو عام خطاب ذکر کوي چې اے خلقو انما الاعمال بالنیه یقینا د عملونو دارومدار په نیتونو باندې دی او امام مسلم رحمه الله دا روایت نقل کړی دی کتاب الاماره کې چې باب قول النبي صلى الله عليه وسلم انما الاعمال بالنيه چې هلته کې باب په دې باندې داسې ذکر کړی دی چې باب په بیان د وینا د نبی صلى الله عليه وسلم کې چې انما الاعمال بالنيه. نو مقصد د حدیث دلته کې دا دی دا حدیث دې مقصد لپاره ټول ناول ذکر کوي چې اصلاح د نیت لپاره ځکه چې دا کتاب شروع کیږي چې دا کتاب په باب د حدیثو کې دی نو دا یو عمل دی نو دې عمل د اصلاح لپاره د نیت اصلاح ضروری ده چې دا احادیث زکیږي په دې نیت باندې به زکوي چې الله تعالی رضا پرې کې مقصدی او دا وسی په دې باندې
عمل مکیشی دا عمل بنیت باندی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی انما الاعمال یقینا طول عملنا انما دا حسر دا پار رازی الاعمال دا جمع دا عمل دا او عمل ویرے کی گی کار تا یقینا طول عملنا الاعمال کی الف لام استغراق دا پار یقینا دا طول عملنا دارو مدار بن نیاتی پنیتون باندی دے نیات جمع دا نیتون دا او نیت ویلے کی گی دا ذرا ارادی تا دیو جنہ دینا معلوم شلا چی پا جبا بانی تلفز کول پنیت سردہ بدعات تے زکا چی نیت تا دا ذرا ارادی تا ویلے کی گی درسی پا دی روایت کی لفظ دے وَإِنَّمَا لِكُلِّ اِمْرِئٍ مَا نَوَى اِمْرُون دا ویلے کی گی یو شخص تا یو فرد تا ویلے کی گی پا دی روایت کی دا حجرت لفظ راغل لے فَمَنْ كَانَتْ حِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ حجرت ویلے کی گی ترک الوطن تا خپل وطن پر خودل علاقہ پر خودل او بیا پا دی روایت کی داری چه امرأتن یو خذ دا پا یو سڑے حجرت کی نو امرأتن دا زنانت ویلے کی گی بیا پا دی روایت کی الفاظ دی چه مانا وا آغا چی دنیت کرے وی نو مقصد دا حدیث داری چه دا یو عظیم شان حدیث دے او د دین اسلام بنیاد پدی باندې دی ځکه چې دا یو قاعده کلیه ده او یو بنیادی روایت ده چې دا عملونو قبولیت لپاره بنیاد پدی کې ذکر شوی دی چې عمل بس باندې قبلیږي او چې عمل نه قبلیږي نو خبرم پدی کې ذکر شوی دی نبی صلی الله علیه وسلم خپل امت د دین خبرې چې دا ټول عملونو دار مدار دا بنیتونه باندې دي که چېرې نیت صحیح وي او عمل خالصتن صرف الله تعالی د رضا لپاره وي نو هغه عمل به د الله تعالی په نسبانی مقبولی او که چېرې نیت خالص نه وي د الله تعالی د رضا لپاره عمل نه نو هغه عمل به مردودي په هغې باندې به الله تعالی ثواب نه ورکوي نبی صلی الله علیه وسلم په دې روایت کې د هجرت مثال ذکر کړه او نبی صلی الله علیه وسلم په دې کې وضاحت وکړه چې دا هجرت څومره اوچت عمل دی خو لیکن کله دغه هجرت په دې کې نیت خالص نہیں اللہ تعالیٰ در رضا پارے نہیں نہ دغا اوچت عمل لے خدا اللہ تعالیٰ بیان قبری نہ دایو بنیادی روایت تے انما الاعمال بالنیات یقینا د ټولو عملونو دارو مدار بالنیات په نیتونو باندې دے دارگی علماء فرمائی امام شافعی رحمہ اللہ فرمائی چې دا حدیث دا علم درېمه حصہ ده پدې کې دا علم درېمه حصہ بیان شوی ده امام احمد ابن حنبل رحمه الله فرمائی د دین اسلام بنیاد په دریو احادیث باندې ده په دریو احادیث کې یو حدیث هغه دار انما الاعمال بالنیات چا عمر بن الخطاب رضی الله عنه نقل له او دویم حدیث د عائشه رضی الله عنها ده چې په هغه کې داری چې من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد چا چې پیدا کړو په دین اسلام کې هغه چې د دین اسلام نه نیو نه بره دی او دریم حدیث د نعمان بن بشیر رضی الله عنه نقل له چباری کې داری الحلال بین والحرام بین حلال واضح دی او حرام واضح دی امام ابو داود طیالسی رحمه الله فرمایي چې ما 15 لک احادیث جمع کړی دي باغی کې صرف سلو زرا اتسوا په خپل سنن د ابو داود کې نقل کړی دي لیکن په روایتو کې صرف سلو روایتونه ما تزیات کافی ښکاریږي چې باغی کې د دین اسلام خلاصه ده انما الاعمال بالنیات یو دا روایت دی چې دا عملونه دارو مدار په نیتونو باندې دي دویم من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنیه د اسلام د خستوالی نه دا خبره ده چې بې مقصد خبرې پرېښودل فضول خبرې پرېښودل او دریم لا یکون المؤمن مؤمنا حتى یرضى لاخیه ما یرضى لنفسه مؤمن نشي کېدلی کامل مؤمن تر دې پورې چې دی خوښوي خپل ورور مسلمان دپاره هغه ځان دپاره خوښوي او څلورم الحلال بین والحرام بین حلال دا واضح دی او حرام واضح دی عبادة ابن صامت رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې او سړی جہاد کی پا جہاد کی حصہ اخلی پا دی امیت باندی چی دتا مالی غنیمت حاصل شی نو دتا باغ ملائی گی چی دتا سنیت کڑے گی بس دغه مالی غنیمت بہتا ملائی شی بیار آخرت ثواب ولا نشتا جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ روایت دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد دے چی خرب میدان محشر تا را جمع کیږي را پورته کیږي وا د خپل نیتونو مطابق علاوه د دین ابو صحیح مسلم کې د ابو هريره رضی الله تعالی عنه روایت دی چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ویلي دي چې قیامت پر باندې د ټولو ناول دا چا خلاف سره باورول کیږي چې او سره بعد شهید شوی وي چا به را وستل شي الله تعالی په دربار کې الله تعالی به خپل نعمتونه یادې
محبت الله تعالی د نعمتونو اقرار کی چې الله تعالی دا نعمتونو تا ما باندې کړی دي الله تعالی به تو فرمایي چې تا زما په نعمتونو کې مار بار سره کړی دي نو دې به وته وي چې الله تعالی زستا بلاره کې شهید شوی ما ستا بلاره کې مې جنگ کو ترې بول چې شهید شلما الله تعالی به وته وي چې ته دروغ وای تا هو جنگ دې لپاره کو چې خلک تا ته بادر وي ما هو تا ته دنیا کې ویل شي نو دا به بارا کې به حکم وکړي شي چې دې جهنم ته بوځي نو هغه به پر مخه جهنم ته راخ کړي شي جهنم ته به ورزول شي بل به یو سړی د الله تعالی په دربار کې پیش شي چې هغه به علم حاصل کړي دارنګه تعلیم به ورکړي قران به لوستي الله سبحانه و تعالی هغه ته خپل نعمتونه را یاد کړي هغه به الله تعالی د نعمتونو اقرار وکړي الله تعالی به ورته وایي چې تا په دغه نعمتونو کې مار پاره څه کړي دي زما در آزاد پاره نو هغه به وایي چې الله تعالی ما علم حاصل کړو بیا مې د دې تعلیم ورکړو قران به لوستل الله تعالی به ورته وایي چې ته دروغ وایې تا خو علم دې لپاره حاصل کړو چې خلک تا ته عالم وایي نو هغه خو تا د دنیا کې ویلې شوي دي حکم به وکړی شي چې د جهنم ته بوځئ نو ملائک به پر مخې راکاږي جهنم ته به یې وغورځي دریم به هغه سړی راویستلی شي د الله تعالی په دربار کې چې الله تعالی به هغه لپاره ډېر زیات مال ورکړی دي الله تعالی به هغه ته خپل نعمتونه شمار کړي نو هغه به د الله تعالی د نعمتونو اقرار وکړي الله تعالی به ارشاد وکړي الله به فرمایي چې په تا په دغه نعمتونو کې ما لپاره څه کړي دي نو هغه وایي الله تعالی ما چې دی هر یو کار خیر کې حساب واستې دا او ستاسو رضا لپاره چې ما خرچه کړو مالونه مې خرچه کړو الله تعالی به ته وایي چې ته درو وای تا خو دې لپاره خرچه کولې چې خلک تاسو سفي وي نو حکم به وکړي شي چې دې جهنم ته بوځي نو هغه پر مخې جهنم ته راخ کړي شي جهنم ته به ورزول شي بخاری او مسلم کې د سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه روایت ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد ده چې الله تعالی لپاره چې یو سړی خرچه کوي نو باغی باندې ثواب ورکول کیږي تر دې پورې چې یو سړی خپل د خزي په خلی کې نوای اچي نو په دې باندې هم ثواب میلاویږي نو دا یو څو روایتونه نقل شو دې مقصد لپاره چې د خپل د نیت اصلاح ضروری ده نیت صحیح کول پکاره دي لپاره چې ثواب په دې باندې میلاوي شي سبحانك اللهم وبحمدك